Assalamu alaikum. This is Hazrat Bilal. Munga chicken de salur chapter pa 9th class wala maths ki munga salur chapter kadavi munga chapter number 5 start ko pictorization. उसमें सर लंबे टॉपिक थी फैक्टराइजेशन पे जिन सीधा वही सता फैक्टराइजेशन तो राइटिंग एन एक्सप्रेशन इज द प्रोडक्ट ऑफ टू और मोर algebraic expression is called factorization. कले چې موږ ولیکو expression یو product of the two expression کې کله چې موږ یو expression د product of the two expression کې ولیکو د څه وایي factorization وي. ٹھیک شو لکه څه مطلب لکه دا مطلب زموږ سره یو expression دی دا موږ چې کوم دی دوه expression په product کې موږ ولیکو لکه دا یو ځان نه دا ځان نه موږ څه لیکو موږ factorization وکړو دا ته factorization د پروسس څه لیکيږي factorization لیکيږي. This show that 5x into 1 plus 2x is the factorization of algebraic expression 5 plus x. زموږ سره کوم دا expression زموږ سره د factorization د دیو 5x plus 2x زموږ سره د سره factorization دی. ٹھیک شو کنه where 5x and 1 plus 2x are called factor of the given expression. زموږ سره دا 5x او دا 1 plus 2 زموږ سره دی نمبر زموږ سره د سره factors دي دوا. ٹھیک شو کنه دا موږ چې کوم دی په دې فارم کې دا موږ څه کو factorization کو دي دوه چې موږ سره دا factor دی بل expression. ٹھیک شو کنه ها 3 into x plus 5 دا زموږ سره is equal to ځان سره ملټیپلای کوم 3x plus 15 بشي چې موږ دې دا ملټیپلای په نو څه موږ ملټیپلیکیشن کو ملټیپلای مو کو موږ ته دا شی زراله او که دې نظر 3 کامن والا مو نو څه بشي x plus 5 پر موږ څه کو فیکټرایزیشن کو دا ټرم ته رالی موږ دا 3 او دا 3 زموږ سره راځي دوه سره فیکټر دی د ایکسپریشن زموږ چې سره پروډکټ دی د دوه ایکسپریشن سره دوه پروډکټ دی تاسو کله هم فیکټرایزیشن کوي کنه اب څنګه کوي اب لاول چې کوم دې زموږ سره کې تاسو کامن یا کامن به واخلي بس سیمپل لکه څنګه چې دوړ ما دې فیکټرایزیشن ما فیکټر فارم تاړو بعد چې کوم دې کې مو سره x سمشته مطلب x پکې کامن دی 5 دلته مو سره دی نو 5x ته ما کامن واغست مو سره څه مونږه دوه فیکټر ته کنورټ شو دا سیمپل فیکټرایزیشن وایي صحیح ده کنه تاسو به کوم دې کامن فیکټر زیات تر ګوره فوکس په کامن فیکټر باندې کوي تاسو به کوم دې کوېسچن ډېر ایزي طریقې سره چې کوم دې فیکټرایزیشن کوېسچن سالو کوي شي کلیر اوس موږ راځو ایکسرسایز 5.1 ته ٹھیک شو کنه ایکسرسایز 5.1 ته factorize the following expression لاندې question is ټول څه کوي factorize کوي the expression 9x cube plus 15x square t cube minus 3s square t square دا زموږ سره چې کوم دی question دا سره factorize څه کوي factorize کوي تاسو ته یو question تاسو درکړی وي product فارم کې لکه څنګه سره یو question دی تاسو factorize کوي تاسو زه تر پایسه کوي common factor تاسو زور کوي common factor به زموږ سره سره راځي موږ څه کوي تاسو common factor تاسو کوي solution کې ما دوباره ولیکم تاسو زه ګورئ لازم صار 3 بدي كيش تازم سلتم 3 تلتم صار 3 تا لهذا بدي اقول لك 3 كامل ما 3 كامل ليكو لازم صار x كيوب دي مطلب 3x دي لازم صار x سكوير لازم صار x سكوير دي مطلب دي اقول دروك لازم صار كامل زي x سكوير دي كلير خالص لازم صار سمبل t ده لازم صار t كيوب دي لازم صار t سكوير دي لهذا مطلب دي لازم صار دروك لازم صار كامل صار يو t كامل ده نو 3 سكوير t دي ما كامل راح صار باقي باتي ترى ده لازم صار باتي شي يو ب 3 باتي شي او اس سکوير ته اس ترش اس په پاتې شي او ټي خو یو اته کامن ما غستې ده هم زر پای په پاتې شي اس سکوير کامن ما کامن واغسته ختم بشي او ټي کیوب یو ټي ما غسته ټي سکوير په پاتې شي دلته ګوره 3 ما کامن راځي ته مکمل ختم شي اس سکوير او سکوير ما کامن راځي مطلب ختم بشي ټي سکوير ټي ما کامن راځي 50 په پاتې شي ټي په پاتې شي لهدا مس 3 + 5 ټي سکوير - ټي سره شو تاسو سره پاتې شو زموږ سره 3 سکوير ټي * 3s plus 5t square minus t سره من سره انسر شو مده دې سره د فیکټر تمام کنورټ کړ فیکټرایز وکړه کیسه مټو 2000 ګورې 10a square b cube c4 minus 15a cube b square c square plus 13a کی پاور 4 b کی پاور 3 c square تاسو ګورې دغه موږ سره کامن سره 5 پکې کامن دي ماته 5 کامن واغسه موږ سره a square دی ته a cube دی موږ سره a 4 مطلب a square موږ سره کامن درول کې کامن ماته a square کامن واغسه دلته b cube دی b square دی b cube دی مطلب ټول کم پته سوال چې درول کې کم کامن وی کرا مثلا درول کوم سره کامن هغه b سکوير دی c 4 دلته سکوير دم سکوير مطلب c سکوير په درول کې کامن مطلب c سکوير کامن راځي نو 5a سکوير b سکوير c سکوير ما درول سره کامن راځي نو مثلا پاتې شو 2 په پاتې شي مطلب b کیوب دی نو b به یو b پاتې شي a سکوير سکوير ته ختم شو c 4 دی نو c 2 په پاتې شي مې څه خپل دي مثلا 3 په پاتې شي a کیوب دی سکوير ته مکمل سره 3 a په پاتې شي b سکوير ماته کانو b لاړ c سکوير هم ته ختم شو ها پلس 30 دی 30 په موږ سره کوم دی 5 کامن موږ سره 6 پاتې شي a 4 تر ماته a سکوير سره s کامن سره x سکوير پاتې شي b کیوب د ماته سکوير سره تر b پاتې شي او c سکوير سکوير ته ما کامن راغسته موږ سره دا ټرم پاتې شي د موږ سره شو انسر شو لکه 5a سکوير b سکوير c سکوير انټو
2b square bc square minus 3a plus 6a square b نو سره شو انسر شو موږ چې دوه فیکټر پام کې ولیکو په څه مرتبه تاسو وګورئ ax minus a minus x plus a تاسو وګورئ څه سولوشن کې باندې کوم دوباره ولیکي تاسو خیال وکړئ موږ سره دغه ډول کې زموږ سره څه کامن دي a کامن دي ٹھیک شو کنه دوړه ما څه کامن ته څه وخت a مې ته واخلم پاتې څه پاتې شي x پاتې شي minus 1 پاتې شي minus x plus 1 دې ما چې کوم دي minus 1 مې ته کامن واغستو ٹھیک شو نو څه پاتې شي minus 1 ته کامن واغسته مطلب x پاتې شي minus 1 minus 3 نو plus بشي او موږ سره plus 1 دې ماته 1 کامن minus 1 واغسته نو مطلب minus بشي سره موږ سره چینج minus 1 بشي تاسو وګورئ x minus 1 شو موږ سره تاسو وګورئ موږ سره x minus 1 دې ورکه موږ سره کامن دي x minus 1 x minus 1 زما x minus 1 مته کامن واغسو سو باندې موږ سره 9 پاتې شي او minus 1 پاتې شي نو x minus 1 into 9 minus 1 زما سره انسر شو question number 4 x square minus 2y cube minus 2xy square plus xy تاسو چې کوم نه په کامن فیکټر باندې سوچ کې چې بس څنګه کامن زه څنګه دوړم داخله صحیح ده کنه کامن فیکټر باندې تاسو څه کوي سوچ کوي x square ما سولوشن کې تاسو دوباره ولیکو ها x square چې کوم ما xy ورنيز دی ولیکو ځکه چې دا x کامن واله ما ها او y cube سره چې کوم نه ما y square والے ولیکو ځکه چې ورنځ y square ته کامن واله ما ټیک شو کنه تاسو نه x square کامن x کامن واله x plus y به پاتې شي او ما minus 2y square ته ما کامن واغسو څه پاتې شي y یو پاتې 3 دی نو مطلب کیوب دی دوه باندې سکوير مطلب تش وای به پاتې شي ټیک شو کنه او ماینس باندې هغه څه نو پلس شي زم سره او 2x په ما کاوه نو 2y سکوير ته ما کاوه هغه تش x په پاتې شي ټیک شو کنه x into x plus y دوباره ولیکو ماینس 2y سکوير دوباره ولیکو y plus 2 ما سره x plus y مې لیکي شم x plus y مې ولیکو تاسو ګورئ دې زم سره x plus y دې زم سره x plus y دا ډول زم سره کامن دي ډول ما چې کوم یو مې ته واغسته x plus y زم سره پاتې x په پاتې شي x ماینس په خپل دي 2y سکوير پاتې شي نو x plus y into x minus 2y سکوير زم سره کامن فیکټر دی کلیر فیصله مفاد تاسو وګورئ 4x square plus 4 plus 1 over x square ما دا سولوشن کې دوباره ولیکو ټیک شو کنه 4x square سره نږدې plus 1 over x square مولیکو plus 4 مولیکو ټیک شو کنه 4x square بدل کې شمه 2x whole square لکه تاسو square په 2 والا نو 4 بشي او په x square واپس پر x square نو 4 square د واپس راځي نو 2x whole square ځل کې شمه ها 1 over x square باندې ما 1 over x whole square واغستو تاسو واپس وګورئ 1 square والا واپس ته 1 چې x square واپس ته square دا ټرم څه په کوشن سره نه برابرسي او plus 2 into 2 into a او b تاسو وګورئ دا x زموږ سره کوم نه دی x سره زموږ سره کینسل کیږي نو 2 ملټیپلای 2 زموږ واپس 4 راځي تاسو سوچ کې زموږ سره a plus b هوڅ کې فارمولا شو a square plus b square plus 2ab فارمولا شو کنه شابه کې ته څه کې دوباره لیکلم دا نو سر شي تاسو برابر موږ سره دا زموږ سره فارمولا لیفت هاند ساید دی فارمولا رائټ هاند ساید وسو لیکم a plus b whole square ولیکم دې زموږ سره 2x ته 1 b زموږ سره 1 over x ته 2a 2x plus 1 over x whole square زموږ سره انسر شو کوم نمبر 6 تاسو وګورئ 4 into x plus y whole square minus 20 into x plus y into z plus 2 25 z square ټیک شو کنه د دې 2 into 4 into x plus y whole square لیکي شمه چې 2 into x plus y whole square لیکي شمه بالکل لیکي شم ځکه دا سکوير په دې 2 والا نو واپس ته 4 راځي او چې په دې والا واپس ته دا ټرم راځي نو په کوېشن سره نه پرې ټیک شو کنه خدا 25 z square په دې لیکي شم چې 5 z whole square دا سکوير په دې 5 4 25 په شوش په دې والا واپس ته دا ټرم راځي نو 5 z whole square مو لیکو ټیک شو نه پلس ها زم سره ها پلس 2 a زم سره 2 into x plus y زم سره دا او b زم سره 5z دی تاسو دا ملټیپلای کې زم سره ماینس دی ها ټیک شو کنه تاسو اوس ملټیپلای کې 2 ملټیپلای 2 ملټیپلای 5 نو سره دی 2 2 4 4 5 20 نو 20 شو او x plus y زم سره دا دی او z زم سره دا دی نو سره واپس دا ټرم دی ناراضي ټیک شو ځانم دا ټرم د ټرم په ځما چې کوم دی لیک مې چې کوم دی جدا فارم کې ولیکو ټیک شو کنه تاسو بیا سوچو کې زم سره دا فارمولا واپس نه ده او دلته موږ سره پایلس ولا مثلا ماینس والا بل موږ سره مثلا پلس والا یوز کړل موږ سره ماینس والا یوز کیږي a square plus b square minus 2ab موږ سره غاړه ده کنه 2 into x plus y او موږ سره 5z او 5z مولیکو کلیر شو کنه موږ سره سبا موږ سره فارمولا لیفت هاند ساید دی زبر هاند سره کوم 2a minus b whole square بزولي کوم نه موږ سره 2 into x plus y ده ماینس موږ سره دلته minus b square b زم سره 5z دی whole square زم څه شو انسر شو موږ چې کوم دی فیکټرایز فارم کې ولیکو کوېشن نمبر 7 تاسو وګورئ x की पावर 4 डिवाइड बाय y की पावर 4 माइनस y की पावर 4 x की पावर 4 ठीक شو سولوشن ته راځي x की पावर 4 y की पावर 4 سولوشن کې ما چې کوم دی دوباره ولیکل ځکه کې شم د x की पावर 4 په x square whole square
2 زره 4 واپس ته x کی پاور 4 سره کېږي ملټیپلای کېږي نو x کی پاور 4 ته واپس راځي عشان ما د y 4 y سکوير هول سکوير ولیکو ماینس لمزه y سکوير هول سکوير ملته ولیکو y 4 لمزه x سکوير هول سکوير ولیکو ټیک شو کنه د پاور سره واپس ملټیپلای کېږي واپس راټارم راځي کلیر ځان مې نه دی لیکلی ها دین چې کوم دي تاسو ګوره x سکوير باندې سکوير دی په y سکوير باندې سکوير دی دا باندې کوم دی x سکوير ډیوایډ بای y سکوير مې هول سکوير مې ته واغسته ځان لو ماته نه هول واغسته واپس تاسو والي واپس دا ټرم راځي اټن په دې ماته کوم دی هول مې ته واغسته تاسو ګوره تاسو سره فارموله د a سکوير ماینس b سکوير فارموله سره نه نو سره a سکوير شو ماینس b سکوير شو سره برابر ده د a سکوير ماینس b سکوير سره برابر ده a پلس b انټو a ماینس b برابر ده a سکوير ماینس b سکوير کلیر شو کنه امید دې سبا دې باندې پوه شئ تاسو لیکئ تاسو a سکوير ماینس a مثلا a سکوير ماینس b سکوير نو a پلس b a ماینس b باندې لیکئ نو a مثلا x پلس y سکوير پلس b مثلا y سکوير ډیوایډ بای x سکوير ده او a ماینس b a مثلا x سکوير ماینس y سکوير مثلا y سکوير ډیوایډ بای x سکوير مثلا شي دا تر په خپل ځای مارا اوس کو تاسو ګورئ مثلا په y سکوير د x سکوير ځان ماته نه هول سکوير ما دې ما چې کوم دی هول سکوير باندې ها دا ټرم واپس په خپل ځای لګو تاسو واپس وګورئ مثلا a سکوير ماینس b سکوير واپس فارموله شو अब تاسو لیکئ a پلس b a ماینس b لیکئ مثلا a پلس b شو مثلا a ماینس b شو مثلا نو سم فیکټرایز کیږي دا مثلا انسر شو کلیر په دې فارموله دا کوېسچن سالو کیږي په دې فارموله باندې ها کوېسچن نمبر 8 ته ګورئ 2 سکوير ماینس 2 288 دا کوېسچن سره په دې فارموله باندې سالو کیږي ټیک شو کنه دا ما سولوشن کې دوباره ولیکو نو ایګزام سره 2 کامن ماته 2 کامن واغسو سره پاتې شو x سکوير ماینس 144 پاتې شو ها دا 2 په خپل ځای x سکوير باندې ما کوم دی سکوير واغستو او دا 144 باندې ما لیکو 12 سکوير ولیکو تاسو څه وګورئ مثلا a سکوير ماینس b سکوير فارموله شو کنه سره برابر مثلا د a پلس b a ماینس b برابر دی زه به سوري کوم 2 انټو x پلس 12 a پلس b مثلا x ته 12 مثلا b ده نو x a پلس b x پلس 12 بشي او a ماینس b مثلا x ته 12 مثلا b نو x ماینس 12 دا مثلا شو انسر شو سمپل کوېسچن Question number 9 out of 10 تاسو ګورئ 1 plus 2 uv minus u square minus v square موږ سره کوېسچن موږ تاسو کو فیکټرایز کوو دا کوېسچن ما سره شروع کې دا دوباره ولیکو تاسو ګورئ 1 په خپل ځای مارا کوس کو دې غونډو ټرم نه ماته کوم نه ماینس ته ما سره واسطه کامن واغستو نو مثلا u square بشي نه ماینس ته v square بشي پلس v square هم سره پلس هم سره ماینس بشي ماته ماینس کامن ساين به چینج شون کړه ماینس 2 u برشي ها 1 ماینس په خپل ځای را کوشو u هول u square प्लस v स्क्वायर बाजू में v स्क्वायर ولیکل او د 2u په ما سره لیکو 2 او ब्रैकेट کې سره یو u جدا جدا ولیکل تاسو وګورئ سره هغه فارموله نه a سکوير پلس b سکوير ماینس 2a او b دا کنده بالکل هغه فارموله ده زموږ سره خو ماینس والا ده نو څه بشي 1 ماینس خپل دي د فارموله غ لیفت هاند ساید دی زه به فارموله غ رائټ هاند ساید کې شم کنه a ماینس b هول سکوير بشي زموږ سره 1 minus a زموږ سره u minus b ده هول سکوير بشي زموږ سره ها 1 plus 1 په ما 1 سکوير ولیکو واپس ته 1 راځي ساسر نمبر راشي او دا په خپل ځای دوباره ولیکو تاسو واپس وګورئ مثلا a سکوير ماینس b سکوير فارموله ده بالکل ده دا مثلا a پلس b a ماینس b برابر ده نو a زموږ سره a پلس b زموږ سره u ماینس b ده انټو a ماینس b زموږ سره u ماینس b ده کلیر 1 پلس په خپل ځای u ماینس u په خپل ځای راکوشو دا 1 ځای ته ملټیپلای کړو 1 ماینس u زموږ سره پلس کینو پلس v بشي زموږ سره شو زموږ فیکټرایز فهم کې سره انسر شو کیسه مر لاست 10 تاسو وګورئ 25a square b square minus 20abc plus 4c square minus 16d square ما سولوشن کې دا کوېسچن دوباره ولیکو د 25a square b square لیکي شم چې 5ab whole square بالکل لیکي شم زه فارمولې تاسو کې جوړوم دا ځکه چې مثلا a plus b او a minus b فارمولې تاسو جوړوم ټیک شو کنه نو 5ab په واپس تما د په ما 5ab whole square ولیکو سکوير په 5 په غون جدا جوړه واپس ډاټا روم راځي 4c سکوير ما څنګه کوم 2c هول سکوير ولیکو تاسو سکوير جدا جوړه واپس 4c سکوير راځي ماینس 2 زموږ سره اوس a او b پام کې ځو لیکم a زموږ سره 5a ده نو a شو او b زموږ سره 2c ده تاسو ملټیپلای کې واپس نه ډاټا روم راځي نو څنګه ځان پکې ما ان دي ایډیشن نه دی کړی او د دې مطابق ما دا جدا لیک په جدا جدا پام کې لیکو ماینس 16 دی په خپل ځای سره تاسو ورته فکر چې ما کم د نسلی کې د سره فارموله a ماینس b هول سکوير فارموله ده a square plus b square minus 2ab دا فارموله على left hand side فارموله right hand directly شما a minus b whole square اذا سر 5ab شو b زم سر 2c ده a minus b whole square شو 16 d square بځای کې شم چې 4d whole square تاسو سکوير جوړه دیواله نو 16 او d square ته واپس راځي تاسو واپس وګورئ سر a square minus b square باندې واپس ته نه جوړ شو دا هغه ته ما جوړ کوو
کلیر زه کې شم چې a پلس b او a ماینس b بالکل لیکې شم پایپ ab ماینس 2c پلس b b سره 4d ده او پایپ ab ماینس 2c ماینس b b سره 4d ده دا زموږ څه شو انسر شو سو امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شوي ان شاء الله تعالی